مست جواری ده خملال جواری ده خمست جواری ده خملال جواری ده د زړونو جواری ګوره حلال جواری ده خمست جواری ده خملال جواری ده د زړونو جواری ګوره حلال جواری ده د خار د فوټپاتونو مشغوله پوډر او بنګ دي چندرو بلوري خو کلیواله جواری ده بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه کوم د ظاهر صاحب چې دومره ښکلی پروګرام یې را جوړ کړو د کوار دغه پښتنو ته د زړه د تله سلام کوم. ډیره مینه یې وکړه شاعرانو له، خو مهرباني وکړئ شعرونه واورئ. عباسین صاحب پاتې دی لا او دانش صاحب پاتې دی، نو د چغو نه څه نه جوړېږي چې شعر واورو نو څه خوندونه به ترې والو، که چغې ووهو نو هېڅ به هم ونه شي. موږ به مرۍ وڅښي او تاسو به په شعر پوه نه شئ. نو یو څو شعرونه وایم ځکه چې یو درې شعر دي چې د جوړې کړې مازدیګرې په مانځه توبه ده، د جوړې کړې مازدیګرې په مانځه توبه ده، او ماله یو جام راکړه دی پرېږده د ده توبه ده، او دا لمده ژبه ده په خوله کې ګیر چاپېره ګرځي مړه د دې خلکو دا څه قسم دی او څه توبه ده. دا لمده ژبه ده په خوله کې ګیر چاپېره ګرځي مړه د دې خلکو دا څه قسم دی څه توبه ده، او د دې ګریوانه که لاس خلاص کړه نو په تېښته به ځي، بیا یې د پلار توبه ده، بیا یې د نیکه توبه ده. د دې ګریوانه که لاس خلاص کړه نو په تېښته به ځي، بیا یې د پلار توبه ده، بیا یې د نیکه توبه ده. او غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، ناکامه دکاندار یم مازغه را سره نشته. غنم را سره ډېر دي خو اوړه را سره نشته، ناکامه دکاندار یم مازغه را سره نشته، او پښتو را سره شته خو دا مې چاله سنبال کړي، دروغ هر چاته وایم چې رانجه را سره نشته. پښتو را سره شته خو دا مې چاله سنبال کړي، دروغ هر چاته وایم چې رانجه را سره نشته، او د نشکه درته وایم نو دا سام د بل چا ده، د نشکه درته وایم نو دا سا هم د بل چا ده، او پښتو خو ته څه وغواړه چې څه را سره نشته. زما سلام وي د سلام طرحه ده ښکلو ترې نورې اندازې واغستې، زما سلام وي د سلام طرحه ده ښکلو ترې نورې اندازې واغستې، او په ما مین دواړه په یو وخت راله دواړو د یو بل نه لمبې واغستې، په ما مین دواړه په یو وخت راله دواړو د یو بل نه لمبې واغستې، ما په ازغو باندې خپې کېښودې نو ما د ګلونو نه بوسې واغستې، او سبا به بیا زما توده تبه وي اختر له تکې سرې جامې واغستې، سبا به بیا زما توده تبه وي اختر له تکې سرې جامې واغستې، د روغو خلکو ژوند په اور کې وکړو لیونو تاسو ترې مزې واغستې، د روغو خلکو ژوند په اور کې وکړه لیونو تاسو ترې مزې واغستې. ما ته یې پرېږدی نو زه به څه ووایم، تاسو که چغې وښئ بیا به کښېنم. یو زوړ نظم دی چې پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لخته په لاس ولیدو، ډېر په تادی ورله نږدې ورغلم، ما ویل بچیه دلته څه کوې ته؟ ویلې کاکا زما چیلې ورکې دي، یخني مې کېږي رانه خپې ورکې دي، غوږونه یې هم یخنۍ سره کړي شان وو، بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان. ویلې کاکا یو څادرګی به نه وي. دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله، زر مې د سره خپل څادر راکوز که، هغه ماشوم مې پکې ونغښتو سم، چې نور راوختو ماشوم ګرم شو، نو ویلې کاکا ځم چې چیلې وګورم، رانه روان شو په تلو تلو کې یې وې کاکا که بیا زمونږ په لار تېرېدې ما له یو زوړ پالتو څادر راوړه. دا ماشوم هم د چا بچی و که نه، دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو، نازکو ګوتو له قلم په کار و، دله د علم هم څه غم په کار و، دی به د غره په سر کې څه زده کوي، دی چې نامې د بوټو نه زده کوي. زما د قام دغه پښتون بچی چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي، دی به په نه خبره شر هم کوي، خو دی به سبا له ترخګر جوړېږي، ولې چې دی درسته نه دی خبر، ده دا دنیا ډو لیدلې نه ده، دی د یو داسې منزل په لور مزل کوي چې دی به هیڅ چرې هم منزل ته ونه رسي.
زه دا منم چې دی بې پلاره او بې موره نه دی، کور هم لري د غره لمنې ته، بې کوره نه دی، خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیږي، د ده د کلي او د کل ماشومان بستې په غاړه کړي او سکول ته لاړ شي، د ده زړه نشته، ولې دی بس ارمان نه لري، دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري. د ګل نه یو په دوه ښایسته ده، د سپوږمۍ خور د خو سپېره ده، په دنیاوي دوزخ دیره ده، جاړي به نه مورې میره ده، جینۍ یوازې د ټول توری به اویا هم وي، هر څه به ویړیا هم وي، هلته چې شراب شته صیب هلته به الوا هم وي. توری به اویا هم وي، هر څه به ویړیا هم وي، هلته چې شراب شته صیب هلته به الوا هم وي. او سوري به د ونو وي، یخه به هوا هم وي، هر وخت په یو بل وینو، هر وخت په رڼا هم وي، او خوري به دې بنې وي او ستانه به رضا هم وي. خوري به دې بنې وي او ستانه به رضا هم وي. یو څو شعرونه ته زاړه وایم چې که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې، که د کونړ یې که د لغمان یې زما جانان یې، که د کابل یې که د بغمان یې زما جانان یې، د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې، د پکتیکا یې که د پکتیا یې خو زما سا یې، چې درون پښتون یې او قدردان یې زما جانان یې. او چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، زه هم افغان یم ته هم افغان یې او زما جانان یې. چې تا ته ګران شوم نو ما ته ګران یې ولې حیران یې، ته هم افغان یې زه هم افغان یم ته هم افغان یې زما جانان یې، که لیونی یې که غرسنی یې زما زړګی یې، چې د بونیر او بیا منیر جان یې زما جانان یې. ډېره مننه. یو ملګري فرمایش کړی دی، دغه یو نظم ورته وایم چې یو بونیری دی څوټ لیونی دی، یو بونیری دی څوټ لیونی دی، شډل بډل دی رښتیا پاگل دی، فقط چینار دی په رنګ لږ خوار دی، اوسې ځواني ده اوسې خاني ده، زور کوي هم نه زور مني هم نه، چې سی په زړه وي هغی په خوله وي، په امن مړ دی په مینه پایي، سندرې اوري سندرې وایي. یمینه کې هر غم په خندا وړه، وړسته سپورې د هر چا وړه، مرهم پټۍ ځان سره راوړه، یا د کابلي رومال واوړه، یا په دې روجي چاکو به وخوري ګوزارونه، ګونګی د سوا ګونګی د سوا وی وی حالونه، ګونګی د سوا وی وی حالونه. د څه زمان ښکلی نه دی، خو د هر لمر وخلی نه دی، زړه انتظار چولی نه دی، ما ماشومتوب لیدلی نه دی، او زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه، ګونګی د سوا و ګونګی د سوا وی وی حالونه، ګونګی د سوا وی وی حالونه. رنگ دی وهلی وارخطا یې، یا چې د زړه غلی نو باچا یې، چې په نصیبه کې به د چا یې، یا ته د سوات نه یې دروغ وایې، نه دې رنګ سپینه نه دې رنګ سپین دی، نه دې سترګې غټې دي نه، ګونګی د سوا و ګونګی د سوا وی وی حالونه، ګونګی د سوا وی وی حالونه. یا په شړق باران دی خالی وران دی، موسم حسن ته حیران دی، نه یم نو لرې یم ارمان دی،
پلاری د نیم کلی دی خاند یا لوری پانی د غالگی پخپو کوینا گونگای دا سوا و گونگای دا سوا وی حالونا گونگای دا سوا وی حالونا دیر مننا داسې خپل ویډیو لپاره زموږ چینل رفیق ګټال سبسکرایب کړئ او سره د بیل آیکن هم وخی چې نوې ویډیو تاسو ته په وخت ملاويږي نو سبسکرایب کړئ زموږ چینل ډیره مننه